درنو لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د آیا په هیګي معلوماتي چینل ته خرغلاست قدرمنو لیدونکو په دې ویډیو کې به تاسو ته د هغه زینو په اړه معلومات درکو چې په ساينسي لحاظ ناممکن دي خو په دې نړۍ کې موجود دي لکه څنګه چې ټول په هیګو د نړۍ عجایب فقط ودی خو له دې سره سره بیا هم په نړۍ کې ډېرې داسې پزړه پوری زینه شته چې ډېر عجیب ښکاری او فکر کیږي چې د زمکې نه بلکې د کومې بلې سیارې دي څېړونکي د دغه زینو د جوړېدو د پیژندنې په برخه کې له مشکلاتو سره مخ دي راځي چې په دې ویډیو کې هغه خسته او پزړه پوری زینه وګورو چې کیدای شي تاسو باور ونه کړی چې له دې نړۍ څخه به وي په امازون کې جوشیدونکو سین په لومړیو کې فقط دومره پوهیدو چې په امازون سیمه کې یو افسانوي سین موجود دی د وخت په تیریدو سره دغه سین کشف او په جوشیدونکو سین باندې ونومول شو د دې سین د حرارت درجه په سلو کې درنوي تر رسیدي چې په دې سره هر هغه ژوندۍ موجود چې دغه سین ته ورخکته کیږي وژل کیږي نو هغه خلک چې په دغه سیمه کې ژوند کوي په دې باور دي چې دا یو ډیر عظیم سین دی او ډیر زور او قوت لري په داسې حال کې چې ځینو علماو د دغه ځای له موجودیت څخه انکار کړی دی او دا یې ناممکنه بللې ده اندرس روز یې د جیولوجي برخې عالم دی چې د ځمکې د حرارت په برخه کې یې دکتورا کړې ده نوموړي دغه سیمې ته سفر وکړ او په خپله یې د دې سین د موجودیت اقرار وکړ د موفیل غار یا سوری د لومړي ځل لپاره د موفیل غار په 1980 میلادي کال کې کشف شو او اوس دغه سوری ته نږدې کېدل منع کړی شوی دی له ځانګړي اجازې پرته هیڅ چا ته هم د داخلېدو اجازه نه ورکول کیږي دغه سوری چې یو ډول عجیبه او ناشنا حیوانات پکې ژوند کوي په یوه بنده سیمه کې د زرګونو کلونو راهیسې محاصره دی په سوری کې دننه د اکسیجن اندازه په سلو کې لس اټکل شوې ده او هغه هوا چې موږ یې تنفس کوو د اکسیجن اندازه یې په سلو کې 40% ده څېړنو ثابته کړې ده چې په دې سوری کې 40 ډوله ژوندي موجودات ژوند کوي چې 30 ډوله یې داسې ژوندي موجودات دي چې په بل ځای کې نه پیدا کیږي همدارنګه ثابته شوې ده چې زیاتره دغه ژوندي موجودات سترګې نه لري نو لکه څرنګه چې دغه سوری تیاره دی نو داسې هوا لري چې په وسیله یې دغه ژوندي موجودات ځان ته لار پیدا کوي په انګلستان کې د نت سیند په انګلستان کې یو عجیب او غریب سیند موقعیت لري چې د نت سیند په نامه یادیږي هلته د اوبو یوه عجیبه سرچینه ده چې شکل یې یوې لویې جمجمې ته ورته ده هر هغه شی چې ورسره لمس شي ژوندی موجود وي او که نور اجسام وي او یا مړه موجودات وي د یو څه وخت وروسته په جامد جسم باندې بدلیږي نو ځکه خلک له دې ځایه ځان لرې ساتي او نه ورنږدې کیږي په روسیه کې د کراشای بحیره دغه ځای د نړۍ تر ټولو ډیر ککړ ځای بلل شوی دی په شرقي اسیا کې د اورال غرونو په جنوبي برخه کې موقعیت لري هوای دومره ککړه ده کچیرې د یو ساعت لپاره یې هوا تنفس کړی شي نو د وژل کېدو امکان شته دی د وژونکو وړانګو یوه برخه په هوا کې ګډه ده دغه ککړتیا د شوروي اتحاد له لوري رامنځته شوې ده ویل کېږي چې د شوروي اتحاد له لوري په د 50مې لسیزې په لومړیو کې دغلته یو د اتمي بټۍ یو پټ مرکز فعال شوی و همدارنګه د 1950 لسیزې په لومړیو کې د اتمي بټیو پاتې شونی او کیمیاوي مواد په دې بهیره کې اچول کېدل چې په دې سره په بهیره کې د خطر تر کچې وژونکي کیمیاوي وړانګې خپرې شوې دي چې د خطر کچې دومره لوړه شوې ده چې د یو ساعت لپاره د دې بهیرې تر څنګ پاتې کېدل امکان نه لري د اوتریش په تریګوس ښار کې یو په زړه پورې او په ورته وخت کې یو عجیبه بهیره ده ځکه چې د کال په اوږدو کې د غیر معمولي پیښو شاهد وي له امله یې د دې بهیرې ژوروالی تر 10 مترو پورې رسیږي او په ژمي کې دغه ژوروالی 2 مترو پورې وي په ژمي کې د اوبو د کمښت سره دغه بهیره په یو پارک او شین باغ باندې بدلیږي چې خلک او سیلانیان ورته د تفریح لپاره راځي د دې راز دا دی چې د دې بهیرې او پارک شاوخوا په واورینو غرونو باندې حته شوی دی چې په ژمي کې واورې وي او د بهیرې ژوروالی تر 2 مترو پورې وي
په اوړي کې بیا ورو ورو دغه واوري اوبه کیږي او دغه بهیره او ټول پارک له اوبو څخه ډکیږي چې بیا ژوروالی تر 12 مترو پورې رسیږي. په دې وخت کې زیاتره سیلانیان ورځي او له دغه ښکلي ځای څخه لیدنه کوي. د اوبو لاندې شنې ونې او بوټي ښکاري، نو ځکه له پاسه دغه بهیره شنه او زرغونه ښکاري، نو په همدې نوم سره هم نومول شوې ده. هغه چوکۍ چې خلک به پرې کېناستل او هغه لارې چې سیلانیان به پرې تلل راتلل، اوس د اوبو لاندې یو عجیب منظر جوړوي چې سیلانیان ورته راجذبېږي. په ایتالیا کې د کاسورزو دوه ونې. په ایتالیا کې د ونو یو عجیبه پیښه ده چې د کاسورزو د ونو په نامه یادیږي. لاندې ونه د توتو ده چې په دې ونه کې دننه د الوبالو ونه وده کړې ده. د الوبالو ونه د توت ونې په ساقه کې وده کوي او عجیبه لا دا ده چې دواړه ونې له یو بل څخه غذایي مواد نه اخلي. په سیمه کې خلک په دې نه پوهیږي چې دغه پیښه څنګه رامنځته شوې ده، خو په دې باور دي چې کوم الوتونکی د الوبالو تخم یا دانه د توت د ونې پر سر پرې ایښی ده. د دوه ونو لویدل که څه هم چې ډیر کم تر سره کیږي، خو طبیعي پیښه ده. خو عجیبه خبره یې دا ده چې د الوبالو ونه په خپل طبیعي حجم سره لویه شوې ده او په عادي ډول دغسې دوه یو ځای ونې ټیټ قد او حجم لري چې په دې پیښه کې دغسې نه دي شوي. په اندونیزیا کې د ګاوا ایجن اور غورځونکی غر. د حرارت د لوړې درجې د ټاکلو په وخت کې به تاسې د سره اور او یا د سپین اور په اړه اوریدلی وي. خیا، په اندونیزیا کې د یو اور غورځونکی غر په اور کې په تدریجي ډول سره د رنګونو بدلون راځي، چې د رنګونو دغه بدلون آسماني رنګ ته رسیږي. د شپې له لوري د اور دغه ډبرې آسماني رنګ ته اوړي. د دې لامل دا دی چې د خالصو سلفرو زیات اندازه سلفر لري. دغه کیمیاوي ماده د سوزیدو پر مهال اور ته آسماني رنګ ورکوي. د دې غرونو په لمنو کې د حرارت درجه د فرانهیت 109 اټکل شوې ده چې په سام او زهري موادو راچاپېره دي. دغه باغ او پارک چې 1550 کیلومتره مربع مساحت لري، هر کال ورته د نړۍ څخه له 2000 زیات سیلانیان ورځي. د هلال په شکل په سپین رنګه ډنډونو باندې د دغه باغ او یا ملي پارک ښکلا نوره هم زیاته شوې ده. په لومړي نظر کې د صحرا په څیر ښکاري، خو په حقیقت کې صحرا نه ده. د شګو ډیری په اصل کې لوی ډبرې دي چې د شګو لاندې یو لوی غونډۍ تشکیل کړې ده. د دغه غونډیو لړوالی تر 40 مترو پورې رسیږي. حوزونه یې خوږې اوبه لري او د کال په پیل کې په منظمه توګه د باران تابع دي. ځینې وختونه دا ډنډونه له یو بل سره نښلیږي چې د حوزونو شکلونه جوړوي. سیلانیان کولی شي چې د لامبو وهلو په ځانګړو وسایلو سره د اوبو لاندې د ماهیانو ننداره وکړي. په انترکتیکا کې د وینو ابشار او یا زړوبه. د وینو دغه زړوبه یا ابشار په 1911 میلادي کال کې د جیولوجي یو عالم توماس گریفیس له لوري کشف شو. دغه ابشار د تایلور منجمد سین چې د انترکتیکا په شرقي برخه کې موقعیت لري واقع دی. په لومړیو کې څېړونکو د دې ابشار د سور رنګ لامل سره الیاک خودل، خو وروستیو څېړنو دغه فرضیه رد کړه او دا یې ثابته کړه چې دې ابشار ته د وینې په شان سور رنګ د اوسپنې اکساید ورکوي چې په دغه سیمه کې ډیر زیات پیدا کیږي. د دې اوبو سرچینه د بحر په نسبت 3 چنده زیاته مالګه لري، چې له همدې امله امکان نه لري چې دغه اوبه دې منجمد شي. قدرمندو لیدونکو، که ویډیو مو خوښه شوې وي نو د لایک بټن کې کاږئ او د آیا پوهیږي چینل در سره سبسکرایب کړئ، تر څو په راتلونکي کې تازه ویډیوګانې له هر چا مخکې تر تاسو در ورسیږي. Sound.com.